په کندز او ننګرهار ولایتونو کې د ډلیز برید او چاودنې له امله مرګ ژوبله. په هیواد کې د ناوړه وضعیت په اړه د سره صلیب نړیوال کمیټې اندېښنې. او مصر ته د پوتین سفر لویدیز اندېښمن کړی دی. قدرمنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته خراغلاست. نن سه شنبه د روان لمریز کال د سلواغي میاشتې 28 نیټه ده چې د میلادي کال د فبروري له 10 نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرنه. په کندز او ننګرهار ولایتونو کې ډله ایز برید او چاودنې اتو تنو ته مرګ ژوبله واړوله. لومړی پیښه هغه مهال رامنځته شوه چې د کندز ولایت د امنیه قمندانۍ ودانۍ ته یو ډله بریدګر ننوتل چې دا چارواکو په وینا 15 بریدګر پکې وژل شوي او یو پولیس پکې ټپي دی. اخوا په جلال آباد ښار کې هم د ولایتي شورا د یوې غړې په موټر پسې لګیدلې ماین چاودنه وکړه چې د یادې وکیلې په ګډون 15 کسه پکې ټپیان او یو تن ووژل شو. د کندز ولایت د امنیه قمندانۍ په نوې ودانۍ کې د افغان امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ نښته کې 15 بریدګر وژل شوي او یو پولیس ټپي شوی دی. ځایي چارواکي وایي دغه پیښه د سه شنبې ورځې سهار 10 بجې هغه مهال رامنځته شوه چې یوې ډلې بریدګرو چې د پولیسو جامې په تن وې د امنیه قمندانۍ په ودانۍ برید وکړ. د چارواکو په وینا لومړی یو بریدګر د ودانۍ په دروازه کې ځان ته چاودنه ورکړه، پاتې نورې د امنیه قمندانۍ ودانۍ ته ننوتل. د کندز امنیه قمندان وایي چې نښتې نږدې 40 دقیقې دوام وکړ چې د یوه پولیس په ټپي کېدو او 15 بریدګر رو پوجل کېدو پای ته ورسیده. این نفر مهاجمی که لباس پلیس یا وطن داشتن با سلاح کلاشینکوف مجهز بودن، توریستایی که میخواستن یک بالای قرارگاه قماندانی امنیه تاجم داشته باشن، همش در نظم قرار از پای در آورده شدن، کشته شدن. وضعیت خوبه، تحت کنترل است، صرف یک سرباز پلیس ما زخم برداشته و بس. خو یو بل امنیتی سرچینه وایي چې په دې پیښه کې د یوې پولیسو په ګډون 4 پولیسان ټپیان او 2 تنه وژل شوي دي. دغه پیښې له ځاني مرګ ژوبلې هاخوا پراخ مالي زیانونه او ویجاړۍ هم رامنځته کړي دي. بل خوا د سه شنبې په ورځ سهار د ننګرهار ولایت په مرکز جلال آباد ښار کې د ولایتي شورا د یوې وکیلې په موټر پسې لګیدلې ماین چاودنه وکړه. ځایي چارواکي وایي پیښه د جلال آباد ښار د دویمې ناحیې اړوند د بی بی هوا له لیسې سره نږدې د انګیزې شینوارې په موټر کې شوې چې د نوموړې په ګډون 15 کسان پکې ټپیان او یو بل تن وژل شوی دی. د جلال آباد ملکي روغتون دون رئیس وای لدی پیخ دوی ته څلور ټپیان ورول شوی دی. د نانه پیخ څخه د نګهار سیمې روختون ته پټول کې وک سره ورول شوی چې په دې کې شپه کسر ټپیان دی، یو کس پکې مړ ده. د ټپیانو کمنس کې یو د ولایتي شورا غړي انګیزه شنواله ده او نور باقی وړي جلکیان دي د کم عمر جلکیان چې درې ته خدمات ارزه شوی برته پروت لګی شو او درې د خند به سر دي او رفتي حالت د دوو د ډاټ ورده یو پکې په تاسو سره حالت خند ده. د دواړو پیښو په اړه وسلواله طالبانو په غاړه اخیستې او د کندوز په ډله ییز برید کې پولیسو ته د زیاتې مرګ ژوبلې اړولو ادعا کوي. د سره صلیب نړیواله کمیټه 2014 زیږدیز کال د افغانانو لپاره خونړی بولي او په 2015 کال کې هم له ناوړه وضعیت څخه اندېښنه ښیي. په افغانستان کې د سره صلیب رئیس وایي چې په هیواد کې ښکېلې خواوې د وسلوالو او ملکی خلکو توپیر نه کوي. د نیکولاس مارتی په باور د 2014 خونړی او لشخړو ډک کال په تیریدو سره اوس هم وضعیت د اندېښنې وړ دی او د جګړې د پای لپاره روښانه نښې نه لیدل کېږي. دغه نړیواله مرستندوی اداره له افغانستان سره د بشري مرستو د کموالي په اړه هم اندېښنه ښیي. د سره صلیب نړیوالې کمیټې څېړنې او شمیرې ښیي چې د 2014 میلادي کال د ناامنۍ او زیاتوالي له امله روغتیایي مرکزونو ته د غیر نظامیانو د لاسرسي کچه 8% راټیټه شوې ده او حتی په ځینو سیمو کې خلکو روغتیایي مرکزونو ته د تګ وړتیا نه درلوده. دغه کمیټه وایي چې د 2014 کال د قربانیانو شمیر د 2014 کال په پرتله 2 برابره و. دغه کمیټه وایي چې د 2014 کال د قربانانو شمیر د 2014 کال په پرتله 2 برابره و. په افغانستان کې د سره صلیب دفتر رئیس وایي په داسې حال کې چې په دغه هیواد کې لا هم سختې جګړې روانې دي، د جګړې له قوانینو څخه هم جدي سرغړونې کیږي او په 2015 کال کې د غیر نظامی افغانانو وضعیت هم د اندېښنې وړ دی. I've been in Afghanistan before. I was here
لس کاله مخکې زه هم په افغانستان کې وم. هغه مهال د نن په پرتله تلفات او بشري مرستو ته اړتیا ډېره کمه وه. په تېرو میاشتو کې مونږ د جګړې د ټپیانو د لیږد پروګرام او هغوی ته د رسېدنې پروګرام په برخه کې د زیاتوالي شاهد یو، چې دا د وضعیت د خرابوالي ښکارندوی کوي. دا ستونزمنه ده چې ووایي چې د ملکي تلفاتو کچه د تېر په پرتله زیاته شوې او یا د دغو کسانو ډېره برخه پوځیان یا ملکي خلک جوړوي. په حقیقت کې هر کله چې یو څوک ټپي کېږي او یا ژوند له لاسه ورکوي، هغه که نظامي وي او که ملکي او یا که کوم وسله والې ډلې پورې اړوند وي، باید تر دربندې لاندې ونیول شي. د دغه کمیټې بل اندېښنه د ملکیانو او وسلوالو ترمنځ د نه توپیر په اړه ده او وایي چې په تېرو 12 میاشتو کې د غیر نظامیانو پر ضد سخت بریدونه ترسره شوي دي. د سره صلیب کمیټه وایي چې د حکومت او وسلوالو مخالفینو تر ولکې لاندې زندانونه هم څېړلي دي، خو په دې اړه رپورټ یوازې له دواړو لورو سره شریکوي او په دغه رپورټ کې نه دی شامل. د سره صلیب دغه چارواکی وایي چې که څه هم ناوړه وضعیت د خوندي بشري مرستو پر رسولو کې د دغه بنسټ چارې له ځان سره مخ کړي، خو آی سی آر سی ژمنه ده چې په دغه هیواد کې خپلو بشري مرستو ته د تیرې لسیزې په څیر دوام ورکړي. This is the dialogue that we have with the parties to the conflict, as I mentioned before. So the aim of this dialogue is to try to minimize the civilian casualties. And we have an open and frank dialogue with all the parties to the conflict to discuss the situation. The dialogue that I mentioned before remains confidential, which means that such kind of information is shared with our parties. د سره صلیب کمیټې د مسؤلانو په وینا په افغانستان کې د بشري مرستو اړتیا نه یوازې کمه شوې نه ده، بلکې لا زیاته شوې ده. په کابل کې د دغې کمیټې مسؤلان وایي چې په افغانستان کې به مرستې د تل په څیر دوام ولري او بودجه به د تیرو کلونو په پرتله کمه نه شي. د ټاکنو په کمیسیون کې د سیاسي ډلو د استازو ګمارنه راتلونکي ټاکنې یو ځل بیا د بحران لور ته وړي. پر ټاکنو د څار بنسټونه وایي د ټاکنیز نظام د اصلاح په موخه باید بېلوری او مسلکي کمیسیون رامنځته او له دې موضوع سره باید سیاسي نه بلکې مسلکي چلند وشي. خو د حکومت اجرایه ریاست وایي په کمیسیون کې د تخنیکي اصلاحاتو تر څنګ د تشکیلاتو ژور بدلون ته اړتیا لیدل کېږي. د ولسمشر او اجرایه رئیس ترمنځ د واک له مساوي ویش وروسته اوس د ټاکنو په خپلواک کمیسون کې د دواړو لورو د ونډې پر سر تاو د بحثونه روان دي. د ټاکنیز نظام د اصلاحاتو په هدف رامنځته کیدونکي کمیسون د ولسمشر او اجرایه ریاست لخوا د معرفي شوو اشخاصو لخوا تشکیلیږي، چې پر اساس به په کمیسون کې د اصلاحاتو په تړاو پریکړه کیږي. د حکومت اجرایه ریاست وایي د ټاکنیز نظام د اصلاحاتو په هدف چارې نهایي شوې او په پام کې ده چې په نږدې راتلونکي کې د کمیشنرانو ترڅنګ په کمیسون کې ژور بدلون نه رامنځته شي. مخکې دې چې د ولسي جرګې انتخابات وسی یا هم د ولسوالۍ د شوراګانو انتخابات ولرو، مهمه ده چې کمیسون اصلاح د کمیسون اصلاحات څو برخې لري. یو د کمیسون د اشخاصو او افرادو مشخصا د کمیشنر صاحبانو صلاحیتونه واکونه او مسؤلیتونه دي. بل د اشخاصو او افرادو تغییر دی چې له یو ځای څخه بل ځای ته لاړ سي، ځینې بیخي ونه وسي او ځینې تغییر وکړي، ځکه د اوسنیو اشخاصو په شتون کې موږ د انتخاباتو یوه ډېره بده تجربه لرو. که بیا عین تجربه غواړو چې تکرار نه سي، مهمه ده چې مدیریت قوي سي. خو په ټاکنو د څار یو شمېر بنسټونه خبرداری ورکوي چې که د اصلاحاتو په هدف په همدې ترکیب کمیسون رامنځته کیږي، نو په راتلونکي کې د یوه بیلوري او خپلواک کمیسون تمه بې ځایه ده. دا یوازې په دې باندې نه دی چې یو څو نفره ګوښکه او په ځای باندې نوي خلک راوله، نو زه فکر کوم چې د انتخاباتو د اصلاح کمیسون که رامنځته کیږي هغه باید مسلکي او بېطرفه وي. که چیرې د دواړو ټیمونو د خوا دا انحصار سي، دا په دې معنا ده چې اول به دوی په اسانۍ باندې کوم موافقې ته سره ونه رسیږي، او بله خبره دا ده چې که چیرې دوی مسلکي نه وي، د انتخاباتو په پروسو باندې پوه نه وي، نو دوی امکان لري چې هغه وړاندیزونه چې د افغانستان خلک تمه ځینې لري هغه رامنځته نه کړي. په ټاکنیزو قوانینو کې له طبیعي زډک تغییرات راوستل د یوې تقنیني دورې برابري له لیسانس سره د ټاکنیزو کمیسیونونو د صلاحیتونو ناقانونه او پراتلونکي کې ستونزې جوړونکي تغییرات د ملت له نظره مردود او په دې لړ کې د حکومت او هرې کورنۍ او بهرنۍ کړۍ د غیر قانوني کړنو پر وړاندې پراخې او عملي مبارزې ته تیار یو.
بل پلاو د ټاکنو خپلواک کمیسون وای په دغه اداره کې د اصلاحاتو سره مخالفت نه لري شخصي غوښتنو او سیاسي فشارونو پر اساس رامنځته نه شي. کمیسون وای هر ډول حساب ورکونې ته چمتو دي خو له دلیل پرته له خپلې دندې لاس نه اخلي. یعنی هر کس اگر ادعا میکنه که اعضای کمیسیون دخیل بوده در تقلبات، ما خواهش مایسته که حکومت برخورد قانونی و حقوقی با این قضیه بکنه، نه برخورد سیاسی. فقط بگه که اعضا برو کنار، ما میخواییم نفر خود رو بیاریم اینجا، بیا اینجا بررسی بکنه، محکمه تشکیل شوه. اگر اعضای کمیسیون دخیل بود در تقلبات، او وقت اینا محاکمه میشن و متناسب با جرمشون مجازات میشه. پر ټاکنو د څار بنسټونه په داسې مهال د اصلاحاتو پر بڼې نیوکې کوي چې ویل کېږي د اجرایي ریاست له لورې یو شمېر کسانو ته له وړاندې د کمیشنر په حیث د ټاکل کېدو ژمنې ورکړل شوي دي. د قانون وزارت چارواکي د ټاپي پروژې د عملي کار د پیل په هدف پاکستان ته سفر کوي. د قانون وزارت مسؤلان وایي دغه پروژې د عملي کار له پای ته رسیدو سره به د څلورو ګاونډیو هیوادونو ترمنځ د ګازو د پلور او پیر چارې پیل شي. د اقتصادي چارو پوهان د ټاپي پروژه د افغانستان اقتصاد لپاره مهمه بولي او وایي د دې پروژې په پلي کېدو سره به افغانستان هر کال 1500 میلیونه ډالر د ترانزیت حق ترلاسه کوي. د ټاپي پروژې پر طرحه په 2002 میلادي کال کې د څلورو هیوادونو د مشرانو ترمنځ هوکړه شوې چې د ګازو د نلیک غځولې مهمه برخه ده. تر 2010 میلادي کال پورې به د افغانستان، ترکمنستان، پاکستان او هندوستان ترمنځ دغه پروژه عملي اړخ خپل کړي. د قانون او پټرولیم وزارت چارواکي وایي د ټاپي پروژې د عملي چارو د پیل کېدو په هدف ټاکل شوې د چهارشنبه په ورځ افغان چارواکي پاکستان ته سفر وکړي. در جلسه فردا هیئت تیم از هیئت رهبری وزارت معدن که در رأسش وزیر صاحب معدن است و یه امور رقمی که من در ابتدا گفتم 19 جلسه رهبری پروژه هست و 28 جلسه مسئولین. زمان کار عملیاتی پروژه که چه زمان است؟ این جلسه سرنوشت این پروژه را با مباحث و بحثایی که صورت میگیره تعیین میسازه. د قانون وزارت د مسؤلانو په وینا د دې پروژې د عملي کار تړون یوې فرانسوي کمپنۍ ته ورکړل شوی او اسلام آباد ته د افغان پلاوي له سفر سره سم به دغه تړون د فرانسوي کمپنۍ او څلور هیوادونو ترمنځ لاسلیک او د ګازو د نللیک د غځولو عملي چارې به پیل شي. چارواکي وایي افغانستان به د ټاپي پروژې له بشپړېدو وروسته په لومړی لسیزو کې 1500 میلیون متر مکعب ګاز ترلاسه او دویم لسیزه کې 1 میلیارد متر مکعب او دریم لسیزه کې به 1.5 میلیارد متر مکعب ګاز له دغه هیواد ترلاسه کړي. ای توافقنامه بین ترکمنستان و افغانستان، میان ترکمنستان و هندوستان و میان ترکمنستان و پاکستان و طرفین زینف به گونه با مواد سری بخرسه، چون چگونگی نیازمندی گاز کشورها را و مقدار و کمیت خریداری و نرخی که خریداری میکنن مورد بحث قرار میتوه. اقتصادی کارپوهان ټاپي پروژه د هیواد په اقتصادي برخه کې له مهمو پروژو بولي او وایي د ګازو دغه نلیکه د افغانستان له لارې پاکستان ته ځي او پاکستان پر افغانستان تکیه کیږي. کارپوهان وایي د ګازو د دې نلیکې کار په بشپړېدو به افغانستان له ګاونډي هیوادونو هر کال 1500 میلیونه ډالر د ترانزیت حق ترلاسه کړي. پروژه ټاپي سالانه به ارزش 10 بیلیون ډالر گاز طبیعی از کشور ترکمنستان با از طریق افغانستان به پاکستان و هند انتقال میده که از مجموع ازی سالانه افغانستان 500 میلیون دلار عاید ترانزیت مستحق میشه. و خوبی دیگه که در قسمت دیزاین ازی پروژه در نظر گرفته شده، بحثی ازی است که افغانستان اگر خواسته باشه در آینده میتونه که گاز طبیعی خود در این پایپلاین ارتباط بده و وصل کنه و از طریق ازی پایپلاین انتقال بده به هند و پاکستان. د ټاپي پروژې د طرحې له مخې به له ترکمنستان څخه د ګازو نلیکه د افغانستان له لارې هندوستان او پاکستان ته وغځول شي او دغه هیوادونه به یې په مقابل کې افغانستان ته پیسې ورکوي. د ګازو دغه نلیکه به په افغانستان کې د تورغونډۍ له بندر پیل او د هرات، فراه، نیمروز، هلمند او د کندهار سپین بولدک بندر له لارې له پاکستان سره ونښلي.
د آسیا پراختیای بانک افغان حکومت ترمنځ د ترانسپورتي شبکې د پیاوړتیا په موخه د 130 میلیون ډالر د بلایواز مرستو تړون لاسلیک شو. د مالی عامه فواید وزارتونه د مرستې مهم بولی او وایي چې د هیواد په مهم پروژو به ولګول شي. بل پلو د مالی وزیر وایي د ولسمشر لژمنې سره سم به د ګمرکونو په ګډون په ګڼو برخو کې اړین اصلاحات راولي. د سی شنبه پورز د آسیا پراختیایی بانک او افغان حکومت ترمنځ 130 میلیون ډالری بې وزم رستو دوه تړونه لاسلیک شول. د مالیه وزارت په هیواد کې د ترانسپورتي شبکې د پیاوړتیا په موخه د آسیا پراختیایی بانک دغه مرستې مهمې بولی او وایي چې دغه پیسې به د سرکونو، ریل پټلۍ او نورو لویو پروژو په برخه ولګول شي. 146 میلیون ډالر است که از او جمله 109 میلیون از اون بانک انکشاف آسیایی و 21 میلیون از اون اتحادیه اروپا و متبقی 16 میلیون شما از طریق بودجه خود تمویل میکنیم که در 4 بخش عمده ای تخصیص داده شده که هر کدام از اون از پروژه های بسیار مهم انکشافی ماست. د آسیا پراختیایی بانک په افغانستان کې د ترانسپورتي شبکې دوامداره پراختیا او یو منظم او هر اړخیز پلان پلی کولو ته ژمن دی. تر دې دمه د آسیا پراختیایی بانک د افغانستان د لویو لارو، اوسپنې پټلۍ او هوایی ترانسپورت اړوند پروژو لپاره د 1.2 میلیارد څخه زیاتې پیسې بیلې کړې دي. اخوا د مالیه وزیر وای د ګمرکونو په ګډون د مالیه وزارت پاړوند برخو کې د جدي اصلاحات راوستو ته ژمن دی. تمام ساحات که مربوط حکومت افغانستان است در اونجا اصلاحات که اونا بتانن عرصه خدمات به موقع بر مردم برسانن که ګمرکات هم شامل از این اصلاحات است و انشالله که نه تنها ګمرکات در وزارت مالیه کارهای بسیار خوبی صورت گرفته و اصلاحات دیگه هم لازم است. دا په دا سال کې دا چې هیوادوال او سوداګر د هیواد په ځینو ګمرکونو کې له پراخ مالی فساد څخه سر ټکوي. د صنعتکارانو ټولنه په هیواد کې د صنعتي فابریکو وضعیت ننګونکی بولی. د صنعتکارانو ټولنه وایي نوی حکومت د صنعت د ودې او ستونزو د لمنځه وړلو لپاره هیڅ نه دي کړي او په دې برخه کې شوې ژمنې یوازې د کاغذ پر مخ پاتې دي. اخوا یو شمېر پانګوال وایي چې ګاونډي هیوادونه هڅه کوي په افغانستان کې فعالې فابریکې له مختلفو لارو له ماتې سره مخ کړي. سره له دې چې افغانستان په نږدې 1900 تولیدي برخو کې پر خپل ځان متکي شوی دی او ګڼې تولیدي فابریکې په مختلفو برخو کې فعالیت کوي، خو پانګوال او صنعتکاران د دوی پر وړاندې شته ننګونې جدي بولي. د صنعتکارانو د ټولنې مسؤلان وایي د برېښنا نشتون، د ګمرکي تعرفاتو لوړوالی او تر څنګ یې د حکومت نه ملاتړ هغه لاملونه دي چې د نورو لاملونو تر څنګ یې د تولیدي فابریکو پایښت له ګواښ سره مخ کړی دی. افغان صنعتکاران وایي تر اوسه حکومت د صنعت د ودې په موخه هیڅ ډول عملي ګام نه دی پورته کړی او په دې برخه کې شوې ژمنې یوازې د کاغذ پر مخ پاتې. مثل 13 سال گذشته همه تعهدات به حد کاغذ بوده و ما تعهدات عملی میخواهیم که تا که در قسمت سرمایه گذاری، در قسمت رشد صنایع افغانستان و در قسمت تولیدی صنایع افغانستان گام های عملی را برداشته شود. کچیر تا زر تر زر زمونگا در صنعت در رشد بخاطر بانی دوی خپل حمایت اعلان نکی او دوی پا جدی دول د دوی غوښتنو ته چې هغه د ملي منافع او د ملي اقتصاد په خاطر د هغه ځوانانو په خاطر دي چې د کار پسې در په در ګرځي که دوی دغه اواز پورته نه کړي او وانوري او دوی ورته مثبت جواب ورنه کړي شاید چې ټول افغانستان کې په یو ورځ باندې ټولې فابریکې بند شي. هخوا یو شمېر پانګوال وایي چې ګاونډي هیوادونه له مختلفو لارو هڅه کوي تر څو کورنۍ تولیدي فابریکې له ماتې سره مخ کړي. پانګوال له حکومت غواړي چې پر وارداتي توکو تعرفې لوړې، د خامو موادو له قاچاقو څخه مخنیوي او په پروژو کې له کورنیو ساختماني تولیداتو څخه استفاده وکړي. خو د مالیې وزیر وایي په دې برخه کې به حکومت صنعتکارانو ته هر ډول اسانتیاوې برابرې کړي. اگر شما به همو تعهدات خود عمل نکنین، ایره ما واضح براتون میگویم که دروازه های تمام فابریکات، چی در صنایع زباند باشه، چی در صنایع دیگه باشه، مثلا صنایع پایپ باشه و صنایع چپلک باشه یا صنایع دیگه، این فابریکات بسته میشه. چرا بسته میشه؟ به خاطر ازی بسته میشه. ما تولید میکنم، تولید ما
در بازار نمیتونم با مقیمتی که همسایه ممالک همسایه امو مال آوردن من با فروش برسانم. از او واردات محصول گرفته نمیشه. امو تعرفه ناچیزی که بود امو تعرفه ناچیز هم حتی تطبیق نمیشه. نه تنها در قسمت تعرفه های گمرکی بلکه برای تشویق سرمایه گذاری و همچنان به خاطر از اینکه صنایع داخلی ما بتانند که هم در داخل و هم در خارج رقابت بکنن بعضی نقاط اساسی را ما پیش بینی از او هستیم. صنعتکاران گواه کوي که حکومت تر راتلونکې یوې میاشتې د دوی غوښتنې ونه مني نو د اوسپنې ویلولو ډېرې فابریکې به وتړل شي. بیا هم ښه راغلاست. مصر ته د پوتین سفر لویدیځ اندېښمن کړی دی. په قاهره کې د پوتین تاوده هرکلی سره مسکو لویدیځ ته پیغام ورکړ چې واضح شوی نه دی، بلکې له هغو هیوادونو سره هم اړیکې پراخوي چې د واشنګټن نږدې ملګري بلل کیږي. د ولسمشر پوتین په سفر کې به قاهره او مسکو په اقتصادي او انرژي برخو سربیره د وسلو او اټومي انرژي په برخه کې هم تړون لاسلیک کړي. مصر په منځنی ختیځ کې د امریکا ستر متحد دی، خو ولسمشر یې د روسي سیال د هرکلی لپاره دوت مات کړ او له نورو لوړپوړو چارواکو سره تر هوایي ډګر پورې لاړ. ولسمشر پوتین په امنیتي تدابیرو کې په هغو سړکونو تیر شو چې د نوموړي انځورونه او د روسي او مصر بیرغونه پرې ځړول شوي وو، او په داسې حال کې چې سپرکارو بدرګه کاوه پوځي مراسمو ته لاړ چې په درناوي کې د توپ ډزې هم وشوې. دا په تیرو لسو کلونو کې د ولسمشر پوتین د مصر لومړی سفر دی، او کارپوهان وایي نوموړی په دغه سفر سره امریکا ته سپادوي چې په نړۍ کې ګوښه نه دی، بلکې له ورځې بلې ته یې له داسې هیوادونو سره هم اړیکې پراخوي چې د امریکا نږدې دوستان بلل کیږي. د ولسمشر پوتین په دوه ورځنۍ لیدنه کې به مسکو او قاهره په نورو برخو سربیره د وسلو او د مصر د لومړني اټومي بټۍ د جوړولو تړون لاسلیک کړي چې د مسکو په مالي ملاتړ جوړیږي. لویدیځ رسنۍ وایي مصر ته د روسیې د ولسمشر سفر واشنگټن اندېښمن کړی او فکر کوي چې دا سفر به د قاهرې او مسکو اړیکې په مختلفو برخو کې پراخې کړي. شنونکي وایي مسکو هڅه کوي له مصر سره ستراتیژیکې اړیکې ولري چې په عربي هیوادونو کې ډیر اهمیت لري، او قاهره هم چې له واشنگټن سره اړیکې خرابې شوې له روسیې سره اړیکې زیاتوي چې د سپینې ماڼۍ سیاله ده. امریکا اوکراین ته د وسلې ورکولو پریکړه وزنډوله. د امریکا دا ګام لغ وروسته دی چې د جرمني صدر اعظم له ولسمشر اوباما سره په اوکراین د خبرو لپاره واشنگټن ته لاړه. اوس په اروپا کې داسې انګیرل کیږي چې امریکا د اوکراین د کړکیچ په پلمه کولو سره مسکو او اروپا د یو بل په مقابل کې دروي. د پاکستان په څلورو ایالتونو کې په تیرو 15 کلونو کې 4500 مړي موندل شوی دي. د انساني حقوقو خپلواکه اداره وایي د مړي ډیری د بلوچستان دي چې اول په زور له کوره ایستل شوی او څو ورځې وروسته یې مړي موندل شوی دي. په رپورت کې ویل شوی چې په دغه مړو کې له 3000 ډیر له پیژندنې وروسته خپلو کورنیو ته سپارل شوی دي. په قبایلي سیمو کې د موندل شوو مړو رپورت نه دی ورکړل شوی، لکن داسې اونۍ نه وي چې یو یا دوه ځلې په دې سیمو کې مړي موندل شوی نه وي. طالبان وایي د پاکستان پوځ د دوی بندیان وژني یا هم ځینې کسان د طالبانو په شک بندیانوي او بیا یې مړي په قبایلي سیمو کې اچوي. د ایران ولسمشر وایي د اټومي پروګرام په برخه کې تهران ضروري ګامونه پورته کړي او اوس د مقابل لوري وار دی چې له چانسه کار واخلي. حسن روحانی وایي که څه هم تر اوسه له شپږو قدرتونو سره ټولیز تړون ونه شو، خو په خبرو کې پرمختګ کړی دی. د امریکا ولسمشر په تهران اټومي پروګرام کې د پرمختګ خبره کوي او زیاتوي چې شپږو قدرتونو وړاندیزونه چمتو کړي او اوس باید ایران پریکړه وکړي. باراک اوباما دا هم وایي که ایران د دوی وړاندیزونه ونه مني نو د خبرو اوږدول به ګټور نه وي. که څه هم دواړه لوري د خپل منځي اختلافونو د کمولو خبره کوي، خو په ورته مهال مقابل لوری د ګام پورته کولو مسؤول بولي. او روسای خبردار چې له برما څخه د یاغیانو شړلو چین اندېښمن کړی دی. د چین حکومت له برما یا میانمار غواړي چې له دغو یاغیانو سره هم د خپل نورو اتباعو په څیر چلند وکړي. د برما حکومت له چین سره په ګډه پوله د ځینو سیمو خلک له خپلې خاورې شړي او چین ته یې په زوره کډه کوي. قدرمنو لیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مومنانه تاسو ته خواهم.